مهرباني لك په لوړ اواز وغږیږه ورور. مهرباني و ابرم و غرض بس مرز زبر ولا يا تشاجر وفايت اشياء ده كله سيدون كان بدا مالي فلوس كي وزيج الفور ده سيدي كان لو نبس سيدي شادر تبي لي سيجرايكا وكنت جات وطار خزمات فور خد السيد ورور سيش بس بخت الله سيب تاتي تخبل تبيت ويلي دي نومو قسم نفس درتو ويلي كو وز درتو وايو چه بيكا آسيم كي كو درتو ويلي چه ما يكا ونو نيب رأيك دي نومو بس درتو وايو بس چه تا يخبل تبيت منو لده بس خپل کار دي کوا صحیح ده ځکه چې اولین اصول دا دی چې سړی یو کار کوي نو د یو چا سره مشوره کول پکار دي مور سره مشوره کول پکار دي پلار سره کول پکار دي مشر ورور سره کول پکار دي یا له یو عالم سره مشوره کول پکار دي چې څنګه وکړم اوس یو سړی په اورګاډي سي بیا لږ نه وروسته پوښتنې کوي او چې بیا مو چې چا درته ویل خپل طبیعت نه راتوي ځکه دا نن سبا محلي پولیسو کې یا په دا نورو پولیسو کې یا په ملي اردو کې همداسې ډېر ځوانان شته چې ورته چا درته ویلي وایي په خپل طبیعت مې راته ویلي نو هغه نه چې بیا پوښتنه وي کوي هغې پلار هم رضایت نه وي د مور هم رضایت نه وي له یو عالم نه یې هم پوښتنه کوي نو داسې ډېر ځوانان دي مونږ دي زمانې شته چې هغه خپل طبیعت باندې کارونه کوي ما چې په خپل طبیعت دی کړی وي نو هغه تا خپل کار ده که پرېږدې یې که کوي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مهرباني لك په لوړ باز وګه ګران دا پښتنه مې کوله دا نکریزې څنګه دي څنګه دا نکریزې دي دا نارینه مثلا لاسو باندې په خو باندې دا نارینه ته خې دي کنه دي پښتنه او بل دا باز الله کار دا ناخون دا نوک مثال پری دي وګ دا دا نه څنګه دا څه لري کنه سم سمه دې زه تمه نیم دراته ونه کو ضرور نوم دې زمراره ده بغلان ولا څنګه زمرای وو بغلان خوشال سمه سمه نو زمرای سه محترم الله دې تاسو خوشاله کی نو نکرزی اصل کې شریعت کې اصول دا دي چې شریعت وایي هر هغه شی چې رنگ لري هغه دې نر دې بار ناروا دي او هر هغه شی چې بوی لري هغه دې خزي دې پر ناروا دي خو د لاسو د پښو کدسی وي چې د ښکلا دپاره استعمالوي لکه د زموږ ډېر زلموټي په اختر کې استعمالوي اکثره د زموږ دیهاتي سیمو کې موږ خپله هم چې واړه نکریزې مو لګولي دي ځکه خپله نه پېدلو نو هغه میندو یا به په کور کې را باندې موږ به ویدو را باندې ایښې وي. السلام علیکم. السلام علیکم مولوي صاحب ښه جوړ پخیر. الله مو خوشحال کړي مهرباني. احمد شاه صاحب د خوې لغمان راولي مهرباني. احمد شاه صاحب مولوي صاحب دغه یو سړی څومره پیسې ولري چې قرباني وکړي؟ سمه ده ورور. ډېره مننه مولوي صاحب ښه وخت الله مو خوشحال کړي عزتمن شي. نو محترم هر هغه ځوانان چې هغوی په ویښه باندې نکریزې لګوي د ښکلا په خاطر باندې نو هغوی دپاره نه دي جایز وي. هماغه بعضې خلک چې دیکانان مماګان وي بزګر وي هغوی په پښې باندې دا نکریزې ګدي په دې خاطر چې هغوی لاس تڼیا پښې تڼاکې وي یا لاسونه تڼاکې وي یا پښې چودلې وي نو هغوی د نکریزې د دوا په نیت باندې کې هغوی ته بیا مشکل نشته. هماغه څوک چې د ښکلا په نیت باندې ګدي هغوی دپاره ناجایز دي. السلام علیکم و رحمت الله. وعلیکم السلام. بخیر الله دې خوشحال کړي. محمد ګلان بغلان ولاتنا. بلال جان بغلان مهرباني. وای چې یو پښتنه لرم ما دا اوس چې خلک ورته دا دې ځکه نه چې دا ځکه خپل شخصي اوسر به باسي کې اجاره یې کې مایي سامع بل پښتنه خو نشته ربي لاس په موټر دسې مه وایي ورته ورته موټر زکات کېږي که نه کېږي مهرباني خدای مو ښه بس غوږ ونیسه بس کې بس کې دې تاوان کړی وي. زه صحیح ده. السلام علیکم. السلام علیکم.
خا نو دبل ورو دبل پختن هم کړو زمری سه پختن کړي وا هغه ویل چې دا غټ نوک پر خودل څنګه دي نو که غټ نوک ارګ پر دي او که جلکې پر دي دا ناروا دي او د مسلمانانو کلتور نه ده دا د بل چا رواج ده مخالق خو ډیر کارونه کوي نو موږ ته ښه کارونه نشو کولای ځکه چې الله جهجه موږ ته استوا چې یا ایه الذین امنوا ادخلوا فی الاسلام ادخلوا فی السلم کافه ای هغه کسانو چې ایمان او ځان ته مسلمانان وی لا اله الا محمد رسول الله وینو یا په اسلام کې مکمل داخل کیږي نو نوکان مکان پر خودل زنجیرونه اچول غاړکۍ اچول دین رانو دی پاره جلکانو دی پاره ربلونه اچول یا نور د څه شي نه چې هغه د موږ ته چې په دین او مذهب کې نسته پردای کلتور ده دا ناروا دي خورو الله خوشاله ک احمد شاه صاحب پښتنه کړې وای څومره پیسې چې سره یو قرباني په باندې کیږي محترم اوروره هر هغه څوک چې صاحب د نصابي د مال وي د مانه چې یو څوک په کور کې له حاجت نه زیاتې پیسې ولري نو په هغه باندې قرباني کیږي په باندې واجب ده فرض نه ده زکات خو ګوره فرض ده او قرباني ور باندې واجب ده نو کولې په کار دی لازم خبره ده هر هغه څوک وستې موږ تاسو ګوره یو په ژوند کې ضرورت دی یو په ژوند کې خواهشات دي ضرورت الحمدلله دي هر چا پوره دي خواهشات خو هیڅ هم نه پوره کیږي اخلاقه کله کله خدای پاک دی عثمان غنی دنیا راکې دی عثمان غنی دنیا ډیر خلکو سره سره خو عثمان غنی زړه خلکو سره وسنشته نو الله جو دې موږ ته دی عثمان غنی زړه راکې هر څوک اوس په کور کې له حاجت نه زیاتې 1000 روپۍ 15000 روپۍ 6000 روپۍ 10000 روپۍ هر څوک له حاجت نه زیاتې لري په خلاصه ژبه به درته یم ځکه په کور کې هر چا وړو وستا غنم ستا بورا ستا ګړا ستا چای ستا ضرورتونه پر دی خو به هم 6000 روپۍ اسی یا چاته قرض ورکړی وی یا چیرته یی وی یا په کار کې باندې کړی وینو په دې باندې یا قرباني السلام علیکم السلام علیکم وای سلام څنګه جوړ مهرباني ورک غلام محمد څنګه بلته غلام محمد څنګه مهرباني دا یو پرسن درو وای ګران دا جهاد دی د نور اسلام اجازه څخه واده نه درو دا سمه ده ورو بل په ټلیفون نه لري یا د خیر الله خوشاله ښه نو درنو خدای باندې دن کول تاسو نه مننه کوم نو ریاړي کې باندې راخلو دا پښتنې چې جواب کو هم ډیره ده وخت مو په خدمت دوه باندې ده ښه نو یو بل ورو بیا پښتنه کړې وای په موټر کې زکات ښه بلال سے محمد بلال سے پختنه کړي و او عشر لکم از مکه نور کول کیږي خپل وی ک پر دی وی ک په نیمای وی چې هر یو از مکه یو ور له غز مکه نه عشر شته ک په اجاره دی نیولې ک په نیمای دی نیولې نو عشر به ور کوي خامخه خداړي ک به هم را واخلو السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم و علیکم مهرباني عزت من صاحب کاردار قربانی کیږي من نه بل وخت نه خونه لري ګران نه نه نوم درته ونه خو د خپل ګل آغا یې ملګا ګل آغا سب سم ګل آغا نن نوم چې بیا ډیر ښایي ځکه کله کله چې کېدای شي چې ژوند موږ د پښتنو نه پښتنه به راخلو به ځوابونه هم سره یو کتاب په بڼه باندې چې ته ژوند چاپم ک نو تاسو خو ګورو نمونه به هم پکې ښه نو بلال صاحب بل پختنه دا کړی په موټر کې زکات کیږي کنه نو هغه ورور چې موټر دی وی چې کاروبار ور باندې کوي په کې بیا زکات نشته نه هغه موټر چې تاسو لپاره د ګرځېدل را ګرځېدل دی لپاره وی په کې زکات نه ساغه د مثال لري لکه دا چې په کور کې چې وي هغه د ژوند یو ضرورت اما که موټر 200 300 بیا به زکات پکې ور کوي البته لچ شي نه چې کومه ګټه راوړل کیږي نو السلام علیکم ها نو باندې وړي کې ونه خستل شو درنو قدر من نو لیدونکو زکه تاسو پیږی چې موږ وخت په ختمه زو د پر تقریبا نیمه نیمه دقه وخت لرو ها نو یو بل ورور پښتنه کړي و ل زابل نه غلام محمد سي پښتنه کړي و جهاد د مور او پلار ل اجازه پرته کیږي کنه محترم ورور جهاد د مور او پلار ل اجازه پرته نه ده جایز زکه چې د مور او پلار پکې
اجازه شرط او ضرور ده زکه ته د مور زوی ته د پلار زوی ته د بل چا زوی نه اما کله چې وخت حالت راځي چې نفیر عام علماء کرام فتوا وکړه چې نفیر عام ده په ټول ملک کې په نر او خزي واړه غټ ټول باندې جهاد فرض ده کده فرضیت اعلان وشو بیا کومور د تو ویلې کپرار د تو ویلې او کوي نه ویلې بیا به کې د سیم مثال ده رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې لا طاعت للمخلوق فی المعصیه خالق د مخلوق طاعت بنه کې په دغه څه کې چې خدای په کې خپکیږي نو هر هغه څه چې خدای به په خپکیږي بیا چې په وخت د فرضیت خبر راغله د سی پرځ لکه مونږ نو چې تاته مور وایي چې مونږ کوی یا پلار مو وایي چې مونږ مکو بیا به د پلار یا مور خبره نه مانی نو چې جهاد فرضیت اعلان علماء کرام وکړو په پای ورکړه نو بیا جهاد د مور پر د اجازه پرته کوي شو کنه نشي کولای خو بل اخیری پښتنه دا و چې ورور ویل چې قرضدار سړي باندې زکات کې قرباني کیږي کنه ګلاغه سپتر نو ماما کو بيخي د قرضدار او چې وضعیت بيخي خراب وو نو بیا خو نه در باندې کیږي سم ده الله جو دې تاسو ته درو قدرونو لیدونکو ته اجر درکې خژون ټول ته واو د پښتو ترجمه د لپتا خبرونه تر همدې ځای پورې و بیا تر بیا خبرونه پورې چې د کابل په وخت د ماجیګر لپینځونه تر شپږو پورې په ژوندۍ بڼه باندې وي په خدای سپارو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته من سایه بندگان او ته زمون دی مولا الله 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 من سایه بندگان او ته زمون دی مولا الله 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 زمون دی مولا زمون دی مولا یو تر سانیت پهر سی قادر ته پهر سی قادر ته پهر سی قادر یو تر روزی رسانیت پهر سی قادر بشک غړ بشان دې پهر سی بالا الله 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 بشک غړ بشان دې پهر سی بالا الله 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 من ستای بندگان او ته زمون دی مولا الله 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 زمون دی مولا زمون دی مولا ما یان دې کمر باندې پکستا سنوای پکستا سنوای پکستا سنوای ما یان دې کمر باندې پکستا سنوای یو سلو پنځو افغانۍ یو درجن رنگي اتیا افغانۍ از موینه او بریلی 250 افغانۍ پښتو لیکلار ویډیو 250 افغانۍ پښتو شمیر ویډیو 250 افغانۍ دینی لارښود ویډیو 250 افغانۍ په ټوله پښتونخوا کې د لومړی ټولګي نرخونه یادونه د پښتو ټلویزیون څخه زده کړه پرته له کتابو هم کولای شئ د نورو معلوماتو لپاره پښتو ټلویزیون سره اړیکه ونیسئ او یا زموږ ویب پاڼه وګورئ زموږ د اړیکې شمیره 003-925-155-155-155 ویب پاڼه www.pakhtotv.tv د پښتونخوا څخه بهر پښتنو لپاره د لومړی ټولګي صنف یا کلاس درسي مواد پښتو لیکلار کتاب 300 افغانۍ پښتو شمیر ریاضی یا حساب کتاب 300 افغانۍ دینی لارښود 300 افغانۍ